بسم اللہ الرحمن الرحیم جی گران اوریدن کو گتن کو اسلام علیکم عظیم ڈاکٹر نوران افریدی اتا سکرے پروگرام قبائلی چاری دا ابسین ریڈیو نیٹورک نے قبائلی چاری پروگرام سے دے نن ویم پروگرام دے دا ابسین ریڈیو نیٹورک اسائی کڑے دا چھنے قبائل ای اولس تبارہ لغزان کرے پروگرام راوڑے چھوائے کی دا قبائلی مشران چھنے قبائلی زمانان اور قبائلی پیغلے اور قبائلی سیادت مداران ادیبان شاعران اور دا ہر طبقے وغیرہ چاہ دا قبائلی سیم سرا دا تعلق ساتھی اوئے دا خپل مسائل چی دی دا فیصلے خاندان تا اینی واقداران تا پگوتا کی اور دی سرا مرکی وکو چاہ بھائی کی ڈاریک پرستا قبائلی دا مسائل دا حل دا بارا کوششو نکی گی انن با قبائلی چارے کے چکم پروگرام کو آغا پروگرام نن منگا دا آل قبائل لویا جرگا اینی دا قبائلو چو سمرا قبائل دی چاہ بھائی کی دا خیبر نواخ لطر ممندو دا ممندو نواخ لطر مزرستان پوری سمرا قبائلی سیمی دی مخکر بچو دا قبائلی جنسانی ویلی اسو دا قبائلی زلی ویلی کی گی دا ہوئی دا ٹولو قبائلو بشریکا یو لویا جرگا چی دا قبائلو دا مسائلو دا پارا دا قبائلو دا یو آواز دا پارا دا قبائلو دا دورا دستور چی کم دا ہوئی روایات دی اگا جونتی ساتلو دا پارا اگا قبائلو مشرانو کما ٹولن جوڑا کرے دا اگا جرگی مشر نن مونگ سرا پا پروگرام کے لئے درون ممتاز قبائلی رنما ملک محمد حسین افریدی سے سوک چی دا آل قبائلی جرگی چیرمین دے ملک سے پروگرام کے دا تحر کلے یو ستڑے مشی خیر مسئلہ ملک صرف دار تو ہے چھے دے قبائلی جرگا آل قبائل جرگا دے پاٹا مرجر نفس جوڑا شوا دے دا زورت سنگ را پیخ شولو دا جرگا مخی خوبن دے قبائلو جرگی بیوی دے خبلو جنسو دے زلو پسطا بیوی اس طولو آل قبائلی جرگا جوڑا کرے دے جرگی مقصد سو دے جوڑا ولو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا خو مگا دے 2011 نا چه پتا ولا گیدا چې دا جنسه زم کوي نو موږ سترګل شروع کړلو چې با جوړ نه تو وزیرستان پر ټول کبوله چې موږ ما زم کوا موږ زم کدن نه وو دا کبوله ویل کبوله ویل خو دغه با وجود له کدا سه خلق لگا کم یو وزیر اعظم وخت شو شوکت عزیز وخت نو ما یو سرتاج عزیز سرتاج عزیز و شای سره چې دا غا به روغل سرکوري زوینه لا به روغل جنسینا دو کسا یا یو کس کاو کا سونه باسه حکومت په سمارات ورکولای سم په دې وسره نیولې وای نو غره خبره وای چې موږ زام کاو زام کا نو زام کدل خو موږ نه غولې وختل و نه وز غوړ و شروع نه مخالفی چې به کا ما ورز ته تبور ورز وا نو په تبور پر اس بوې اسمبلی له موږ احتجاج مو کړلو درنا ورکړه او بیا یې په موږ باندې لاټي چارج مو کړلو سړی امر نه ونیولو خاص کې سیرو باندې استعمال کړو خو دا تبور پر دې نه غیر ای نیو غیر کو نه نیو غیر اخلاقی اعظم کړای دی دراسه ګنټو ګنټو یا ورځې د یو کور نه و چې د په دوه ورځې کې په یو ورځ کې صوبایي اسمبلی نه و د قومي اسمبلی نه و سنټ نه په 24 ګنټه کې ټول کاغذونه تیار کړل او پاس یې کړل نو دا څه کډه یې روانه وه یا څه ضرور وه خو دا یې چا په دباو یې کړي وو چې هغه تاسې لهم پاتادو موږ لهم پاتادو چې چا دباو وو نو هغه ځم کېدل یې وکړل هغه ځم کېدل کوم سرات یې چې خالي وو چې یاره تاسې له به داسې شنه وه سره باغونه وي او شاته وه ببینه هغه بیوي دا خبره وه چې بس چا ویلې بیوي که نه نه 110 عرب روپۍ شي کبویله ده موږ منظورې کړلې سالانه 110 عرب نو مطلب دا ده چې ته وسافرې دا شپږم کال دی نو حساب یې وکړه چې 7 عرب ملک صاحب د تاسو د آل قبایلي جرګې د دغه زم کولو سره اختلاف وکړه نه په دغه طریقې کار مو په دغه طریقې سره اتفاق نه کولو چې په دا کومه طریقې تاسو کوو کنا بالکل لگا اف سی آر قانون تاسو غختل چې بس ا ټیک ته کنا انزمام دی وشي خو طریقې کار سره اختلاف وکړو هاي بچای د لوشا موږ ول چې مې انزمام نه غختم موږ آزاد کوسل غختم
خوی آقای رونق لولو بیا چاول چه خاص سباد رو که خیلی داره خوی سباد بندم ز پخپل خونی خواشان لو وسن دنیم خواشان دکه چه سباد خلند دا کنن بیا خلی دا کنن دیم نه خواه کم کنن پاکستان کلای کنن دان سلام کنن ده و نه انگلیس کنن ده و نه پس پخپل جسکا بنس اسکالاتی کا تنگی جایی کنن اسکلاتی اس کا بینس بس ڈانڈے حکومت تای مجھے اچھا سرا ڈانڈای نو آگا مخ کی خوبم دیو پٹولا علاقہ کے بھی دیو یو بادشاہ بے اپلٹی کی لیجنڈ پہ و دویلو دا غبا چاہت پوچھے سیکھا والی نو آیا تاسو ملکانانو لب یا مشرانو لپائی کی ریلیف دیرو مراعات دیرو زک اختلاف کوو کنا اس یو عوامی سوچ وی عدالتو ندی انصاف تا یا مغتیم یو بادشاہت تو دا سی سو جدو دس انزامون پتا سو مشرانو لگی گی چیارا پتے وجہ دا ملکانان خانان دا دغ انزمام مخالفت کی چا ہوئی تا بمرات دیر ملاوی دل لنگی با ملاوی دا پتگای باو دسترخوان باو اگر شیزون ختم شل کنا دا صرف پروپیگنڈا دا دا صرف پروپیگنڈا دا اوہ خالکولا بلکہ نور ملکون یہ اس نویم جوڑ کرد خلاص ضروری پا والا تین جو ضرور والا جل دادا وہ کامی ہے دتان ایڈیر کرد وہ کامی نکرد از سیستم سمجھتا جوانان یہ ملکون جوڑ کرد مارا زورا خواست صرف تا چند جوانان یہ ملکون جوڑ کرد وہ بلکہ دیو مولا ویسم یوا پی سلا وخی اوام اسرا چھا پاک ملک نوی بیا ویسم مگا ملک لے ضرور دا حکماتم پا ڈی آر سی کے سوک کینی پا ڈی آر سی کے ہم داغا ملکون و داغا خلق تیب کی مطلب ورن سے بس دو کسان ہمیں کی ایسی بلی سی ہے و تو سی دور و ماغا ملکون من دی بیوسم کی صحیح کم عدالتو نسگنو چی وسم فعال ندی نا دولتو نزی بیدا سیتا ہویا مدا خبرا بار بار رکر را زو پاکستان سران زیل مو مطلب پاکستان جر شوائی دا پاکا رزم شوائی نبا یا کولا که چکم دی کنا ایمو پینزه سوا کسان تمالاو خیای چه پچاری سیب سیار که جیل لطلی بی خا و ویس پدا پینزه کولا که ایمو گنو یو لک نویر کسان پر جیلو نکیو پا دولتو نکیو پروتی دی خا و تو ویس پر دو کسان را مرصاب ندائی بباشا خا ایوی خیارتا چی چا کمو پر دینا صاب نباشا سی بلکه دا خبره چه ایمو گو خزا پنیولیو که نوا خزا بینن ننسی پاک چاری سیب سیار که داشا گو بودا سرای بیان نیو، شپتو پنجش پتو کالج وای که نه اگه سرای بیم مانه ون بیان نیو، ولی مگه پاره تر هاگ پر جیل نیو، چه ترکم پر پتوی واسه زخ تلی نیویوس، جرم در بند سبوت شوای نیوی، تا پر با کبایل سالی بند جیل نیو، بلکه کبایلیه دایکسوناد و کایکسوداس دفاده پدای کیم تو نکن شو کن ولای. مطلع وارد سیده کنن نبی مکسر در خواهد داد که دستی دیو چه نجیز در سرانه که دکان نجیز به وشوا پلیتیکل یا دیپتیا تو سیلدار نمبل کوان به لورال اگه به غلبه پاتا وچه دار سرای غلله یا دوکدای دا خبر او چه دار داره داد کلای دای سرای بیرو است و به پلا لوسه بیگر کرد دست جاتای خم و ملک سپ چه دیو دیو کس پسر که به یورو ارتر تربور عزیزم کی نو دست خوش ختم شو و بطور سپ واقع دا ختم و دا خو بطور سپ چه وقت رو غلط ریخت تر اینن که دا بیا ختم کرده و چه تربوری یا کم پسر به سرای نشی ولای خو مطلب داره چه دلتا خو مات نشتا کنه کنن خو نشتا کنه انصاف خو نشتا کنه مطلب داره سه کنه انصاف نشتا چه انصاف خوایی کنه نمیگه ویلی و چه چالی سپ سیار دفع که و دا زام که دل مبلغ سی ملک سپ دا ام ان ای چی وی یا سنیتر چی وی داده یو عوام نماینده وی او دا یو ولس دغه له ووټ ورکي او بیا چې هغه څه فیصلې کوي هغه د ولس فیصلې وي ځکه چې ولس ډایرکټ هغه په خپل ووټ راوستي کله چې د انزمام خبرې وي یا د سرتاجیز کمیټي و هغه دغه خیبر له راغلي دي ټولې جنسو کې هغه ګرځېدلي وو نو ستاسو ټول چې څومره د جنسو ایم این ای یا سنیټرانو هغه ټیم خو د جنسو ایم پی ای ګانو دغه ټولو خو سره په هغه لوزنامه دستخط کړی که سوروار یې نه ګڼې داسې حساب دی که نه چې د موږ د قبایل د خورې د وطن انسانیانو دا اختیار دی مگه امنه و سناتر سرانی و نه دا اختیار مگه ورکلای دا کبایلو چه تی مگه سر مال زمین سودا کوا دا اختیار نه سناتر سشتا و نه و نه امنه سر و هم دا غصی و سی این پیگون سران نشتا این پیگون سران یه دا کبایل هر یو سرانی دخ پل خوری خوندهی مالک تای مزیماور دای تر از وسی تو پتای کم برخیل خرسا ولیشم نشه خرسا تو یاگنا اسی پای خرسا ولیشم خپل مل دین خیل چی پتا پا مینی ویتا پام نشم خرسا ولی چی آقا مینی وی ما داغا سی سو بیدای چی داری مگه دخشی دوگو دسخط نچالیگی نه مالک دی مگه خور سودا که ولیشی و مگه مستقبل و نیه سنتر که ولیشی و نیه نواب که ولیشی دا به عوام پلا کوي عوام نمندګي خو بیم سوک کوي عوام نه رایه بیا خلی عوام نه به رایه اخلي
ریفرنڈم بیکاوی رائے بیت نہ خلے چے کمی پھر کے ولا کم شے ڈیر غوڑی مگ وسما خبر کو چے بھائی زام کے دل غیر اینی غیر کو نون شوی دا واپس کا او عوام نہ رائے وخلا چے عوام تو نہ چو غوڑی دا خوم شیو کنا چے کلا زم وشول نو پٹول قبائل سیمو کے ڈولن نو باجی وی سرونی و خوشالیاں وی بیا دا عوام رائے سنگ نو عوام رائے عوام خو چې بس موږ له خو اسلام آباد ملو شو خل دې و کنه کنه و دې له خبره و چې وس ما اخر و کچر نه دی خلاص شي ته په پلا میدان لا بتلې چې کوم حکومت له ضرر دی کنه صحیح هغه روډ جوړوي و په لاګیا دی کنه و چې حکومت له ضرر نه دی کنه نه خلو کا نه رهول لړو کنه دا خبره و چې هغه لا ادار کنده وړو کې کلی کنه موږ سره موږ کلی نه بار یو کوشش مجبوری دی پروگرام پہ خپل یوسف زو جبا کی وکم خو زب کوشش کوم چې قبایلی چاری ری چې خپل جبا کی لگو گرے صحیح دو کوشش بے کوم کم زوی کی لگ دیر ضرورت پیخی کی بلے لاؤڑا پاگا بے اور دن کی معذرت غوڑ زکا چی منگ دے اگر تکازی دی لگ مجبوری ہم لرو نو دے اگر س لکا اس چی کمی سپریم کورٹ لاتو سے لوڑا لو پہ سپریم کورٹ کے تو سے دے کیس جمع کرو غالبن دے مو دے معلوماتو مطابق چی دو کولا وشول چاگا کیس تای لکا یو دلائل خوبیم وی یو سوچ خوبیم تو سے دغه لس لا وس ور کاو تو سے مشری کاو د ټولو قبایل او مشری وس دا وخت تو سره سو اوس یو عام ځوان رو چچی و د ملک سیم نه پختنه وکي چې ملک سیم دغه غته نه منی دا زم نه منی کم پلان دی تو سره مو د پر د مستقبل څه سوچ کړه رہی څنګه سیستم رو تر وړل غوړي تو سے سپریم کورٹ نه چې غوړو چې څنګه وشي سپریم کورٹ کې کیسه چاولای وو موږ شپې غوته تاریخونه وکړل میاشت پاس تاریخ پیرو کاونه و بیا سرکوري وکیل و جج چیف جسټس داسې خانما یو ترمینل سرکوري وکیل ورته وویل چې دغه خو ځان منلی دی که نه څنګه یې منلی دی دغه صوبایي الیکشن وکړلو هغه ورته وویل که نه ایمو وکیل ته ول چې بای سو بای څنګه دا په زور تو ځان زم کړای دی کنه دا سې دی الیکشن هم په زور کړای دی ها کني ته ول ته وټو شمو را خیل درې وکنه بالکل اورم نو مطلب درې چې هغه بیا جج به ته ول چې دا خو به سبو پنجاب لاګیا شي او سند به زم کی ها سند به لاګیا لاګیا شي بلوچستان به زم کی خیل درې وکنه دی کنه نو دا خو چې وکاس اختیار نه دا کبویل دا خو به جوړ نه ته وزیرستان پیره بلکې ته تپټونه پیره بلوچستان کې انداسه کبویل دیپ سره دینو باندې کنه و دا خو زرو نو کول نه زودي او پاکستان خو بل جوړ شوې نه دیانو بلغه دا کبویل په مخ کې پاکستان نو مطلب درې چې هغه دا پاکستان په دغه طریقه جج و ته ورسره کوي وکیل په انګریزي کې سره ګندر دره لټر بیا وکیل نه پختنه چې به دا خبر زو په پلان نوستم په سپین کورټ کې نه نو مطلب دا چې هغه جج وته ویل چې دا یو دا ریجن دی دا یو کاس یا یو خون یا یو مالک یا یو نواب از مکه نه چې دا دا خبره و چې زام کی لکه دیر یو نواب او بیا صدر ایوب خون خو لوی بخا هغه زر قبضه کړای وو ای سوات والی وو هغه خبره و چې غسر ماهده وکړه مخله چې ساو سال لو کنه نه مثال ماهده یې وسره کړی وو نه نه ټیکس پری دی ای موږ لا پنځه کول نه شي وی بیا کر خو نیم باندې ټیکس نه مروړ ما تړه ورسې ده کنه پولیس چا پم وای بیا زنه نه وسره نه وی بي ذاته خلک ول دی چې خلک وسرو زیاتره چات سی وی دی کنه نه دا بابر شي وی دا غو بي ذاته ول دی تاوان یې ول دو وس چا کوم چې غواله چې موږ زام کا اوس په خمون دی دا سه ملک سی یو څو خوس نو مرته وخلا دا سه ملک ساجت توري شو ها ټیک شو جلال وزیر شو ها دا خو حمایتيون وو دا یې حمایتيون وو موږ نصير ملک نصير ملک ولي خان ملک زوي ها نصير ملک نه دا یې حمایت وي نه پرون نه بل ځم پاج کی خلو کې څه ترول شخصیت کی خلو کې کنه ولي خان ملک زوي کنه دا خیر لکه برا په سي لور شي سي خبر
تیر وخت کې کله دا زمش ولا یا مرجر وش ولو د انر دې درې څال ور کوله داسې حکومتونه راغلل سره ربا سګانې د خو په یو وخت مینې یا د ایم پی ای کور د چک د قبایلی سیمو سره تعلق سوتلو چاغه خپل تیر مینې یا ایم پی ای پتا ایم ایم پی ای خو نو تیر مینې ګونې سنټرون پتا کې کم یو شوی چې لګي خبر خبره به وکړي چې سپیسی روړي په خبر کې کور شوی دې کم یو شوی واسې موږ مینې ګون او سنټرون خلوې دا وته دا یاتو کې خدا سره کور سي پیرې مې دود چې کور سي وته مې لو بدلون رتلائی صحت پا والے سرا دے تعلیم پا والے سرا دے روڈ پا والے سرا تو سی ٹک تو چ مخالفت کو دے فاٹا مرجر خو اس کو مو پہ خرچ پائی کہ بڑے ٹیم لگے گی کچرے دے تو سے پدا منس کے دیو داس 11 تجویز کو چیر تو سے اوڑو چ مرجر خوش وای دای خدا سے یو لیار روک سو چ پا اگل یارا بندے تو سے دے دغو سرا ملو شو یو بدریام لیار پ منس کے روز یو ساسنی جوڑشی پدا وقت کی چ دای دے منس را ممتاز قانوندان دانش افریدی صاحب دے ٹیلیفون پر لکھا مان دے موجود دی دا غوی سره به د فاٹا مرجر په والے سره خبره ترې کو افریدی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر راغلی جی دانش صاحب دار ته وای چې د فاٹا مرجر یا چې کالا قانون و اف سی آر و دا غې دے پر تاسو او د مونږ ډیر درون مشر الله رب العزت ته وبخی لطیف افریدی صاحب یو ډیر لوی مبارزه کړی و او بیا د خوشاله خبره دا و چې دا غ په ژوند د ارمان پوره شو او د فاٹا مرجر وشو خو نن بیا د دغه فاٹا مرجر پر ضد باندې قبایلی ولس راوته د یک لوی د قبایلی لوی جرګه جوړه شوې دا واغی غواړي سپریم کورټ پورې تلری چې دا انزمام چې دا غلط شوی او د قبایلو سره چې دا زیاتای دی نن موږ سره په پروګرام کې ملک محمد حسین صاحب هم ناست هغه چې قانون د ډیر ډیر زیات خو نو د یو سینیئر قانوندان په هیڅ او د یو قبایلی د تاسو فیملی د ډیر لپاره ډیر مبارزه کړې په کم نظر ورته ګوري ډیر مننه جی اف سی آر خو زور قانون په 1900 کې جوړ شو او د قبایلو د هغه وخت کم رسم او رواجو د هغه په بنیاد باندې جوړ شو او رښتیا خبر دا ده چې د ځانګړي قانون او خلک چې ډیر تنګ وو د ډیر زمانې نه لطیف صاحب او د هغوی نور چې کوم سیاسي ملګري وو هغوی د دې لپاره ډېره لویه اوږده مبارزه کړې وه د دې د ختمېدو لپاره او په اخره کې په 2013 کې هغوی په دې کې کامیاب شو چې حکومت او ټول سیاسي دغه پارټیانې په دې باندې دغه شو متفق شو چې هغوی دغه راوړ عیني ترمیم راوړلو او اف سی آر چې کوم دی هغه خاتم وشول په دې اف سی آر کې زفانه قانون او خلکو په جیلونو کې پراته وو په کلونو کلونو باندې هېڅ پته په کې نه لګېدله بلکې چې اف سی آر ختم شو نو ډېر خلک د هغې د فصل په اف سی آر کې په دغې کې پراته وو په جیلونو کې نو هغې نه پس چې کله اف سی آر ختم شولو نو حکومت د قبایلو دپاره دا چې کومې علاقې زم چې اف سی آر پې نه ختم کړو او دارو ریګولر قانون یې ورته ورکړلو نو هغې سره
Say. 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 نو د هغه په وجه باندې ځل خلکو ته خامخا دا تکلیف یا دا سره جوړ شوی دی چې هغوی وایي چې دا د فاتا انزمام غلط شوی دی حالانکه رښتیا خبره دا ده چې هر کله یو نوی قانون راشي نو د هغې په سرتیدو کې د هغې په خلکو ته د هغې په فروش یا د میزې په رسېدو کې وخت لګي نو دلته چې دا ریګل قانون راغی او شعر ختم شو نو دا ادارې به وخت سره ډیولپ کېږي دا به د خلکو ته به پکې سهولتونه پیدا کېږي خو دا به لږ غوندې وخت لګي دانش صاحب د چونکې سوال دا دی چې په دې کې په فاټا کې یا چې کومه تېره فاټا وه په هغې کې د ملیٹنسی یا دا بغت سخت لحظ کے شوی دا شد کردے تقریبا شل کالا او پا آگی کم دے زیان نشوی دی نو دا ٹوٹ سر یوزی کی دا ٹوٹ سیکٹر دا جی کم فروٹس دے تا پکارو خلق کو دا چی ملاو شوی وی آگا سمراتو تا نری ملاو شوی صحیح دانی صاحب آخری سوال دے چونکہ تاسو سر با وقتم نی دا ٹیم ستاسو دے پریکٹس پم بھی سوال دا دے چی اس پا قبائلو من دے لگیا دی دا ٹکسونو پا حوالے سر چونکہ گو چی دی سر دا لسو کالو وعدہ شے وچے لس کالو کی با پا دا قبائلو من دے ٹکسونو نا لگی گی خو آیا کب پکار نه ده چې لږ غونتې دا ریلیف دې قبایلو ته نور هم ورکړلی شي او دا د ټیکسونو لسو کالو په نسبت باندې لږ ټایم ورکړلی شي او لږې اسانۍ ورته پکې پیدا کړلی شي نو څه ګڼې چې دغه نظام به ګټور پاتې نه شي زه وایم چې قبایلو سره کومې وعدې شوې وې چې دا د فاټا د انزمام نه پسته قبایلي علاقو کې ترقیاتي کارونه کېږي او هلته به ارګونو روپۍ لګي هلته به ادارې جوړېږي باید چې حکومت هغه خبرې یادې کړي او هغې باندې عمل درآمد شي او خلکو ته هغه سهولتونه میلاو شي او خلکو ته د انزمام ثمرات میلاو شي او دویم خبره دا ده چې قبایلي علاقې وروسته پاتې علاقې دي دغه پکې نظام پکې نه و یو افسیات په شکل کې پکې تور قانون و نو پولیټیکل پکې مشر و او کرپشن به و پکې د هغې په وجه باندې قبایلي علاقې ډېرې وروسته پاتې شوې دي نو په کار دا ده چې پر کوم د ټکس حکومت کوم دغه دی دا خیال یې دې ورته چې ټکس پکې لګوو باید چې دا ډېر ټایم ولور کې چیرې دا ټکس بیا ونه لګوي او دا چې کوم د کومو پیسو یا د کومو سکیمونو یا د کوم ترقیاتي کارونو د قبایلو سره وعده شوې وه چې هغه سرته ورسولی شي اگر چې یو مشره هم د ټکس نه بغیر ترقي نه کړي یو بل هم د ټکس نه بغیر مخکې نه ځي خو چونکې قبایلي علاقې وروسته پاتې دي هلته خلکو غربت کې او د خلکو دومره کیپیسټي نشته دی خاص کر د د شهزادې د مشرو کارو د جنګ نه پس چې هغوی ټکس برداشت کړی شي نو په کار دا ده چې حکومت په دې فیصله باندې نظرثانی وکړي او د ټکس خبره ده ډېره مهرباني دانش افریدي صاحب اباسین ته د وخت راکولو کور مودان ملک صاحب دانس هم دا خبره وکړه چې گو چې کاله قانون چې واغه ختمول پکارو دغه لپاره د مبارزیم شوی وي خو تاسو خبرو سره غي اتفاق هم کوي چې حکومت کمی وعده کړي وي هغه ثمرات کا پکار وي ملو شي که چیرې هغه وعده حکومت پوره کړي او دغه ثمرات چې دي یا د ټیکسونه ختم شي هغه پیسې راشي ډیولپمنټ کار شي حیات هیلت او عوام ته لږه خوشحالي راشي ملک سي بیا څه ګڼي چې دغه انجمام ته بیا لږ سپیس ورکړي دا ته به د بیره موفي ته چې په پېښور کې په پاکستان کې هر چې ته یو شی اخلي یا خرڅوي نو هغه بیا بړبای کوي کنه ورسته بیا کوي نو اول به کو اول به کوي نو چې د دې موږ سره معاهده معاهده موږ د خیبر چې کوم دی دا کبویل په معاهدو چلېدلی دي که هغه سیکونه سره وي که هغه جرمنیانو سره وي که هغه د انګرېزانو سره وي هغو سره یې معاهده کړې په هغه به سره چلېدو نو چې موږ سره یې کومه معاهده کړې ده چې ته وایې چې دغو کسانو سره خوښه وه مسو خبره که نه دغو خو بیې معاهدو باندې دسخطونه کړي وي که نه چې بوی ته مواله دا شی راکوې دا شی راکوې زه به دا شی در کړم نو هغه معاهدې دې وښیي که نه ټوله دې وښیي
چپ میڈیا باندې شر کې مالا دمو خی چې زه یقین مې وشي مطلب کزه سپریم کورٹ کې تاسو په کیس کې هغه ماهده چې دی شیوی دی کوم ډاکومنٹ شی دا مخه لراغلل او تاسو ته مطمئن شونه بیا به بیا بالکل لا خبره او چې مطمئن نه خبره جی ګران اوریدونکو کتونکو ک تاسو د ټلیفون په لیکر اتل غواړی د ملک سبنا د فاټا انزمام په والی سره د قبایلی سیمو کې کم کم ځکه اباسین ریډیو چې دی تاسو او یو څه قسم سوال لري د خپل ضلع او د علاقې په والی سره نو په 09015200 باندې رابطه کولای شي او موږ سره خپل آواز شریکولای شي د ټلیفون په لیکه باندې اجي سي ټلیفون بم کې اخلو ملګری په ټلیفون نه کې پښتنه بم کوي اوس سګنې په فاټا کې ټولو نغټي غټي مسالې کې می دي تاسو په خیال چونکی تاسو خو په ټوله جنسو کې ګرځيږي دا سي غټ غټ کم کم ستون غټي مسالې داري چې دا کم روډ له خو امریکا پیسې ورکړي دي کنه هغه چې لا کې ورکړي والا کا 50000 روپیه په لګولي ځکه چې دا سي هاي وي السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر سنگھ جی سو خبر ہے کم جنا موسم خان ٹیلر خان جی ٹیلر ماسٹر سے خیر جوڑے جی السلام علیکم جی کال کٹ سولو خا خبر ہے دے روڈ خبر ہے دے روڈ لگا دا اس کم امریکہ پیسے ورکڑی دی کنا نو آ چے لا کی ورکڑی لو کا پنجی زیرو ٹیم پہ لگے دی جی السلام علیکم ہلو مخلص ټیک نیکل ستون زده نو چې زيرو شت پتل کې ده شک چې تا وې خایم چې کم سے کم جی السلام علیکم هلو السلام علیکم پروڈیوسر صاحب ته خاص ته چې دا لک ټیک کی جی جی سی نو هغه دی دا هغه پلاک جی السلام علیکم هلو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کو وعلیکم السلام سو خبر ہے کوئی دا کم جنا زما خیال ٹیلی فون سسٹم ذرا پر لائن کی نو خبر و طرف تبرا شو جی اجی سیخا لکا مو خو تا وڑن بای ویل چی روڈ نشتا اسپاتال نشتا کالج نشتا سکول نشتا بجلی نشتا گیس نشتا و هغه دی دا چې دا هر څه شوی نه دی یو شای نشتا په دنیا صحیح ټول دا چې دا کوم لکټ دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کو د کوم ځنه خبرې کوي تفصیل خبرې کوم چې ممنونه جی سپوختنه به کوي تاسو قبایلی مشر ناشته ملک محمود حسین صاحب ډیر مننه کوم ډاکټر صاحب ما خو چون چې پروګرام اوسول غو خو دا د قبایلی سیمو چې کوم پټه زمام دې دی باندې خبرې کیدلې نو چون چې مونږ بالکل څومره چې یم جنریشن دی خاص کر سټوډنټان چې کوم دی نو هغه بالکل مونږ دې نه خوشاله یو دې چې کوم حقوق نہ ملے گی تو پکار دا جی حقوق جنگ کی دے دار بالکل جنگ نکی فاٹا انضمام واپس کرے راشو خپل आवाज را سره شریک کی جی اجی صاحب ها دا یو دا مشوم وزوان السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب خیر شکر الحمدللہ سو کو دے کم زینا شیر و پریزای ما ورمو ما رینا ما محمود حسین دے فروز وایم ها پختنا دے سدو شیرا پختنا می دا چې دا بات کو نه شوی خو چې کمه موحدی شوی دی کنا دا معاہدے سر لر ساول پکور دی پیار خو میں تدا سے ہویا چھے مو ورور پس انتریان میں چھے سراغ بند کرائے ہو پشنے کا مرکے یو زا و دوا میں وریارونا سانتر جیل تلی و دیار لس بیاش تیم پکے تیرے کری ہوئے ملک سے خویے ہی چھے پٹول اف سی آر پا وقت کی پینجے سا وقت سونم نے دی گیر خواہ وی فوون سا کانا چھے کلا دے سارک معاملات دفتر سے بھال شوا کانا بیا مونږ په کې درې کسان پاتې شو زه دا وریارونه مې څه چې ما پوښتنه وکړه مو چې سړک معامله خو هر شو ده مونږ څله نه وځو بیا چارته وویل چې په ناکې کې ګلاباد خان سره اغلی دا عربیان دي خزا ټیک شوله ته خپله نوره څه پوښتنه کوي هغه طرف له ما څه ډېره اوږده کیسه ده وخت کم دی ملک صاحب نه څه پوښتنه کوي زه ته دا وایم چې بس ملک صاحب و زه سره پوه یو ملک صاحب له ده وایم چې بس کمې وایې دې شوې دي
السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو کو دکم جن خبر کو ڈاکٹر صاحب څنګه قاری خان صاحب خبر کوم جمرود تحصیل ضلع خیبر نا ستړی مشی په خیر روغلی خیر وسه مرابون یلن کم یو بلا محمد سر سلام سلام پیش کوم وعلیکم السلام ورحمت الله. او مرخ څنګه خیر صحت جوړی خیریت صحت خیر خیر دی ته مرابونی بس الله رب العالمین تاسو په خپل مخری کم یو کې د نکمل ته پاره تاسو خیر کو چې کم 40 اختیارو هغه بالکل مناسب قانون اور ڈر بے انتہیز کا قانون پہن قوم کی یا کم برخل کی چھاپ بوڑا کی غلط ہے کرا بھائی نو آگا چین کی خوبی ہے یا ای پی ایس پنمندی ہے دل نو آو جکنا ون کم بار نہیں وہ یو کا تر وہ مکمل ہے لوکا چکن دے گرا گرا کیدا یو کو چکن دے دا غلط کرو الحمدللہ دا خاتمہ چکن دے وشوا دوائے نمبر چکل دے دے مہدہ کیدا نری موسا دے دس سال دے پورا دے ٹیکس دے نا ہس دو چکن دے آغا وعدہ موسا شو یوا او آغا چکن دے ساتاو نرسے دینا دوائے نمبر چکن دے موسا ترکتی گرونو وعدہ شو یا دے ڈیویلمنٹ آغا چکن دے ونس ون ہلو جی اور اس تو سے خبر اور ہاں جی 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 ہاں دریا نمبر چکن دے موسا کما مواد شو یا دے ایجوکیشن نو اسٹیش وی کالج نو سول آغا چکن ساتاو نرسے دینا خو قریبان کم اس کم کم اس کم دے 40 50 تیرے وعدے غاتے والے سگی پا آغا چکن دے 10 وعدے می پر سگی نو پا آغا تن کے مولانا فضل الرحمن او محمود اچک دے چکن دے آغا خلاف وہ چ من زون تا صبح غورو او دو چنا من مس دو دا تو سے دخل سول لگ مختصر کو لک ملک سے نو ستے تو سے سگنو تا آغا مسدائی دے لک تو سے چکم خبر کو خٹولی ڈسکش وی دے ملک سے من پختن سکو حمایت پکور دے یا مخالفت پکور دے کسا د مرز حمایت په کور د خمو د چمر د شوی دی هغه نه تر سره کی چې هغه کته واپس فاټه رول نو هغه د یو چم لګیږي مونږ چې کله نور تکلیف ما تجویز مو څه دی د قبایلی جرګې له سره تجویز ورکاو دی ځوان په هیڅ مونږ مونږ د چې کوم چې کوم سره مونږ څه کنه واده شو یی د هغه دی هغه دی چې کوم د کوم وادو لاندې قبایل مرجر شوی او پاغه مندې د حکومت خپل هغه پوره کی وادي پوره کی ٹھیک شو مہربانی جی ملک صاحب مگر خبر مخل رضی و تقریبا آل مست ٹول و خلق دا ٹیل گون بب کیا خلو السلام علیکم سو کو دے کم جنہ خبر کہے جی سپختنا بے کہے سنا ما دے دو ہاں اگوا په له کومو دغه نامه ستو په دغه نامه ستو په غلطه نه ستو په دغه نامه ستو په دغه نامه ستو په دغه نامه ستو په دغه ضروری خبر ڈیرے خو تقریباً مسلسل تجویز دادی چې فاټا مرجر شو دی ٹھیک تو خود حکومت چې دی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو کو دکم زینا موسم خان سے پختنا بدی سی موسم خان سے مطلب زمنگ دے اور خواستم بھی چاہیے رقم پروگرام چلی گئی داغے مطابق پہو کی یا بدی مرگری پروگرام نہیں اور دلے لیکن ٹول و خل کو دگا یو سوچ تھی چیئر اب فاٹا مرجر یا انضمام خوش ہوئے دی اس چپ انضمام کی کمی ہلو انضمام کی کمی وعدے شوی دی دی حکومت لخوا دی دغه قبائلی سیمو سرا پکار دی چاگا پورا شی او پاگه من دی عملو شی نو که ملک سیب چیر تاسو دی سپریم کورٹ لخوا یا حکومت دا سی او کمیشن جوڑ کی چی تاسو قبائلی لوی جرگر آو غاڑی او اگا ڈاکومنٹ تاسو تکی دی و کمی وعدے کڑی و پاگه در سر دا عمل کولو اتفاق کو کی و داگه ساسرات شروع کی بیا بای تاسو دی حمایت اعلان کو نمو خدا چگه و اوڑن سو غاڑی خود وستر کی غاڑی صحیح مو خدا یو چې بای کې دی نیرو سره ور سره جرګا دی وکي و شای سه چې کما کم زرتی په موکي بیا به موکي زنه وبوس چې په دې کې وې دې زنه وبوسي صحیح و تننه پیره
صحیح موږ د وطن نه یا د خور نه جنگ ورک شوی نه دی امن دروشي امن دروشي د خبره وچ امن جی اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څوک د کم ځنه خبره سلام وعلیکم السلام ملک صاحب ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی سوره خبره کار زمان خبره کوم څه پوښتنه وکوي ملک صاحب نه مطلب ملک صاحب دا خو په دې خبره وشوي د خیبر نه واخله تر مومند او باجوړو پورې تاسو ګرځي سوال ما مخکیم کړی و چونکی کالونه پکې لږ ضروري وي اورېدونکو آواز هم شامل وي غټې مسالې په دغو قبایلي سیمو کې څه شي دي یو د صحت تعلیم د څښلو اوبه انفراسټرکچر روډونه وغیرہ دا سکولونه نشته کالجونه نشته دی د تعلیم په حواله سره موږ رستو پاتې یو پای کې تاسو په خیال د ټولو نه غټ پروجیکټ کم یو دی چې په یی کار کول ډیر ضروری لکه غټ پروجیکټ دی موږ هیلت دی سپاتولونه دا ډیر ضروری دی موږ ټول وخت کې څو کړل چې نه دی وې اکسیجن د لوسه د موز وی ساور کړل ا میدان چې کم دی موږ جمعته بوغ مرکز بالکل جی اغلا نوته ولته جمر اول بیٹری لگاولی مخک نظر بیمارو نظر بیمارو صحیح مطلب دا چې پلاس ملتا کې تن روح وا مطلب کال ته خاص پتول او اکسیجن وای د زړه نو زړه نو ډاکټر وای هغه چرچ کې دای شو بیا نو هغه ته بیا سپورټ ملاوي دای شو سپورټ ملاوي دای شو کنه هم ملک سپ د ډیرو رپورټونو مطابق کې ما کوشش پدای چې پر راتلون کې هفته کې پر صحت مندې نه په خبر ایجنسی یو پروګرام به کوم د صحت چارواکي به کې اخلو چې پټول خبر ایجنسی کې د سیټ سکین مشين نشته خراب دی حکومتی چارواکو لخوا رسیږي بنیر نم ټلیفون ضرورت لوب کې خدای صحت په والي سره چې دانشته اوس ملک سپ چې دی یو دومره غټ ایجنسی او په ضلع کې د سیټ سکین مشين نشته موږ دغه نور لوب په کم نظر کتلی شو شیر پولا و دغه غلا په خاور نه خال کرسی نو چې دا ولته دا سپاتولونه او دا سولتونه وای داخل څلا دلته روتل نو مطلب دا چې دا سولت هر څه ته په کور دی کا سوته کا بنیر دی کا دیر دی کا بوجور دی کا خبر دی کا هاریو زی دی کرا نو دا پاره وا هاریو کې وڅیا غا زماري سروړی روړی دلته چې راسی کې میدان طرف لګچو داسې په دوه توي باندې مزال کو ټیکټو میدون کې د تاسو خو د سیاحت خبره وکړه د تعلیم حالت څه صورت دی حال د سکول شته د تاسو چې کې حالت ډېر مشرقه او نه خلو کاشته نه سکول خلو خلو کاشته ها چا کوم و هغه ویرول شي ها په د کالولي سکول باندې سلنجارو غلی و تاسو چې مشرونو سي سي کالونه په سکول اته کی سوا چې های سکول حالت بیا منځه ختم شو یا جوړ نشو یي دا به دا غوي زمکه رکول په دا تر تنوزارو دا موز مکاو دا موش ملت دا مو دا خبرو په پبلک دین خلو کې کالج ته په میدان کې نشته نه های سکول په کېشته نشته جنکوس په کېشته نه نه نشته سوال سوال په دې سي مش په پبلک دین خلو کې نشته بیا په کمبر خلو کې هم نشته کنه نه نشته بیا په شلوبار کې هم نشته موږ د میدان خبره یې مو ولې نه ها نه چې تاسو نه لیدلې موږ به سړي دلې سيد ښه نو مطلب د تعلیم او د صحت دا مسله ده چې اوسه پیرالته کې چې په یو وطن کې چالتا
په ډیره لوی یعنی تیرو میدان چې د ښکلا وطن دی نو پاکی سکول د جینکو های سکول میډل سکول نشته نو هلته جی ګران اوریدونکو کتونکو داو ملک محمد حسین څوک چې د آل قبایل لویه جرګه مشر دی نننۍ جرګه چې دا هغه ایما او د ملک صاحب په دغه یو خبره په اتفاق سره او د اوریدونکو یعنی د کالر هم په دغه یو خبره موږ سره اتفاق وکړو چې کچرې د فاټا مرجر خوش وو آل قبایل جرګه تر سپریم کورټه پورې رسیدلې ده دغه مشران دا دعوه لري چې د حکومتي چارواکو کی مونږ سره یو ځل د خپل روایتو مطابق په جرګه کینی یار د سپریم کورټ د لارې هغه لیک لوز چې زمونږ تر منځ شوی وو هغه د مونږ تر وړاندې کی او پای کې چې کمی وعده حکومتي چارواکو د قبایلو سره کړې وي په هغه د زمونږ سره مزل وکړي دغه لوی قبایلی جرګه به د دغه انزمام لا تر جوړ شي ګو که دغه لوز لیک یا دغه وعده زمونږ د قبایلو سره ونه شوي یا په هغه باندې هغوی عمل ونه کړل شو نو زمونږ احتجاج به هم دغه شانتې دوام ورکوي د پروګرام اخیری لازمي وي تاسو واورئ دی کوشش به هم دا وي چې تاسو غونتې مشران د قبایلي جرګو د قبایلي د سیمو تاسو به همدغه پروګرامونو ته راولو ستاسو آواز به د دغه ولس او د حکومت لخوا رسو د اباسین ټایمز او د ولسی د قبایلي جرګې یا د قبایلي چارې دغه پروګرام د خپل ټیم سمیر جان او د عرفان سره خپل قربا ډاکټر نوران افریدی ته اجازه ورکړي چرتم چې روغ جوړ خوشاله اوسې موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله پامان ډیره مننه